السلام علیکم زوانانو ټول ستړي مشه نن دلته مونږ فرانکفورت کې راغلی یو او دلته یو غټ ټورنمنت ته ټول ټیمونه پکې راغلي دي لوبغاړي ناشتي او دا ټیم چالو دی دلته زوانانو ستړي مشه اوس راځي چې تاسو ته مونږ د ټیم کم کپتن چې دی سکندر صاحب بم تاسو ته خبرې کوي د اشرف سره خو مخې خبرې وکړي خاص سکندر صاحب ستړي مشه چې راغلی او مونږ خو ډیر خوشاله شو چې تاسو ٹیم چې دی فائنل تر رسیدلې دی ډیر فخر در باندې کوو اشرف خبرې وکړي اوس غواړو چې تم د مونږ کم فین چې دی هغه ته خبرې وکړي السلام علیکم جنگیر خان او ټول ملګرو کتونکو ګرانو کتونکو زمونږ د پاره ډیر یو د فخر ور دی چې زمونږ یو ورور راغلی دی او زمونږ نه انټرویو اخلي او زمونږ ټیم سپورټ کوي اول زما د پاره دا او زما د ټیم د پاره ډیر یو فخر خبره ده نو ډیره مننه ستاسو نه چې تاسو خپل وخت راویستو او مونږ ته موږ وخم راکړه چې موږ خپل ټیم باره کې د ټورنمنټ باره کې تاسو سره خبرې وکړو انشاءالله ټیم زمونږ چې دي زیاتره پښتانه دي پکې او تقریبا موږ د شل کالونو په المان کې لګیو زه خپل ټیم سپورټ کوم زم کپتن یم او سپانسر یم د خپل ټیم او دغه رنګ ټول ځوانان پښتانه راسره دي اکثر د چې راځي ټول خپل علاقانې نو هغوی ډېر په مینه او ډېر په شوق راځي او خپله لوبه خپله بازی کوي نن د هغې دغه نتیجه ده چې موږ هر کال فائنل سیمی فائنل موږ لوبولی دی لکه دومره خط ټیم دی په المان کې تقریبا المان کې یو سل شل نوال یو نیم سل کلبونه دي او د خدای فضل دی چې داسې فائنل یا سیمی فائنل نه چې په هر کال کې زمونږ نه مس شوي او بل د هغې غټه وجه ده چې زمونږ سره چې کوم هلکان دي ډېر محنت کوي هم په پریکټس کې هم په میچ کې لکه هغوی خپل چې وایي چې یو سل شل فیصده خپل کوشش کوي سل فیصده نه کوي یو سل شل فیصده نن هم دوه هلکان انفټه دي چې پرون انفټه شوي دي ډېر ښه بالران دي او هغوی راغلی دي خپله لوبه نن تر فائنل ته پوره وایي چې موږ مړه کیږم یا چې لاس ماتې وي خو موږ راځو خپل جذبات او خپله مینه خپل کلب سره د خپل ټیم سره ده چې هغوی غواړي چې لوبه وکړي نو زما دپاره زما دپاره موټیویشن دپاره دا یو ډېر د فخر خبره ده چې هغوی انفټ هم دي او بیا هم راځي وایي چې موږ ولاړ یو خپل ټیم ته نو دغه نه ښه ټیم ماته نه پیدا کیږي اوس د خیر دی نه پر زموږ فائنل دی پنځه بجې پنځه نیمې بجې زموږ فائنل شروع کیږي او هغه د هاتف سایم ټیم سره دی نو انشاءالله چې ټیم ډېر محتاط دی ډېر مضبوط دی او موږ تیار یو ورته چې وایي ګټو د خیر فائنل ډېر خوشحاله شو تا خو ډېرې ښې خبرې وکړلې نو داسې کسان چې در سره لوبغاړي دي لکه چې اوس اشرف شولو د جرمني د ټیم نېشنل ټیم دپاره لوبغاړی دی او دا تاسو څنګه را پیدا کړی دی او څنګه درته راغلی دی او نو دا دې خبرې کوم چې کسان دي زمونږ هغه ډېر خوشحاله شي چې د دې خبرې ته مونږ ته دا ووایې او مونږ سره شامل کړي واقعی مونږ سره یو سوال کاندې چې هغه ډېر مونږ ته په قسمت او ډېر لکه زمونږ یو څو خورونه دي چې هغه زمونږ د کرکټ سره خالی بس مونږ سپورټ کوي هغه کې عالمگیر خان دی جهانگیر خان دی او عالمگیر خان مونږ ته دا متعارف کړ چې راغی چې ویل چې ما سره ډېر ښه کلاړي دی د کوئټا کې لوبه کړې ده او واقعی چې هغه خپل ټیلنټ دومره وښوده چې مونږ د اولې ورځ نه ولې تر نن ورځه پورې عین چې د المان په هنډر نایټین د ملي په هنډر نایټین کې ولیده نورلس کلانو په دغه کې ولوبې د سوفورټ چې څنګه یو کته په اول ورځ ویل چې دغه زما زمونږ کلاړي دی وای غسته هغه نه پسته هغه نه چې څنګه چې ملي ټیم انتخاب کېده دا مونږ ورولې ټرایل دپاره هلته بله خبره پکې ونه کا چې موږ ته دغه رنگ کلړی نه پیدا کیږي او نشته دی پکې نو موږ هغه ته خاص دغه لپاره کوي او نن نه پوری هغه د نېشنل ټیم کې د دویم خالي دی موږ یو بهترین کلړی دی نن په فائنل تر اتلو دا دغه یو ډیر غټ لاس پکې چې اخرنی په لاس دولس بال کې هغه دیش پنځه دیش سلويخ منډې وکړلې او موږ یې فائنل تر ورسولو به دا غې نه پس ډیر خسته بولینګ وکړو هغه لفټ آرم بالر دی او په المان کې لفټ آرم بالران چې دي بیخي کم نشته دی هیڅ نو هغه مسلم باره کې به زه خبر کوم چې هغه واقعي یو زمونږ ټیم بیخي ملا ده په هم په بالینګ کې هم په بیټینګ کې نو بس دا خو بس ښه خبره ده ډېر خوشحاله شو ما ورسره مخکې خبرې وکړې دلته ولاړم دی اوس به بیا هم خبرې کوي دا مونږ نوی سوپر ستار دی خوشحالیږو په باندې او بیا چې د ده یو بل ورور دی هغه د افغانستان د نېشنل ټیم د لپاره جنګیږي په پاکستان کې هم لوبې کوي او دلته به هم انشاءالله راځي او هم یو ورځ انشاءالله چې راشي بیا به هم درته ښیو نو زمونږ کوم فین چې دي هغه به ډېر خوشحاله شي او اشرف چې دی هغه خو بس زمونږ د یو نوی ستا دی
خوشحالی گو چه دا خاطر با اس نوی نوی زوانان رازی او داغه سره می خبره اون کده کرکت چه ده پا جرمنی که خوبیا دورا مشهور نده اس کوشش کئی او تاسو کوشش کئی شل کالا تاسو دا دا پار کوشش اکڑو دا نتیجه دا چه اس دی زیتار رسیدلی دا او دا کم نوی سیستم چه چالو شوی ده دا تی تین چه ده دا خزک ده چه دا پا دی بانده دیر وقت نلگی زما تقریبا زما دا خاطر زما دا خیال څلور سات دی دو سات په یو میچ باندې نو دا خده او د لپاره بو ځوانانو مرزي او ز چې کوم زما یوټیوب چینل دی دا غوا ان شاء الله ستاسو سره په دې کې منډه وهی او زبردست سره هر ورځ کوم زما د منیجمنت کم کار چي دی یا نور کوم منډي دی اون ته شتو څنګه دی به ان شاء الله ز در سره کومه او اوس به ان شاء الله تاسو کوم منیجر چې دی هغه دلته ولاړ دی هغه به مونږ سره خبرې کوي ډیر خوشاله شوم سکندره چې تا دا منډي والی او دا کوشش ته وکړلو بس زم در باندې ډیر فخر لرم چې ته په دوه ټیمونو کې ته دې ځای ته رسیدلی چې اوس په شپږ بجې باندې به فاینل هم چالو کیږي ان شاء الله هغه هم خیو بیا به هغې نه وروسته هم خبرې کیږي ان شاء الله ستا کوم پلیران چې دی هغه به مونږ ته راځي او خبرې به کوو ان شاء الله ول ډیر مننه تاسو نه تاسو وخت نه تاسو موږ ته سپورټ کوی موږ ډیر مخ ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله اوس به کینو زه به درته راځم او بیا به در سره دا ویډیو ګان به جوړوم نور کوم منډي چې دی هغه به در سره واهم ډیر مننه تاسو سلام علیکم